سلام ستړي مشهدرون لیدونکو وخت مو په خیر د شمشاد نیوز ته سید دوه بجو یو ساته خبری ټولګه ګوري په لې هم د سو مهمه خبرونو په سر ټکو کو پر مهمو مسایلو خبری کوي ټاکل شوی چې د اسلامي امارات پلاوی برېټانیا ته لاړ شي اسلامی امارات لا څه نه وایي امریکا هڅه کوي چې افغانستان کې زندانی امریکایان آزاد کړي او نیوزیلند کې د کرونا د محدودیتونو پر ضد لاریونونه روان دي خراغلاس رون لیدونکو سم بشپړ خبرونه از سنیانی سیم د هلمند عام روغتیا مسولین د روغتیایي خدمتونو د کیفیت پر لوړولو ټینګار وکړ د هلمند عام روغتیا نوی رئیس د سرګندونې د خپلې دندې د پایله او روغتیایي کارکوونکو سره د پیژندنې په لومړنۍ غونډه کې وکړې د وویل د هلمند لرې پرتو سیمو ته د غوره روغتیایي خدمتونو رسول یې له لومړیتوبونو څخه دي د هلمند عامې روغتیا نوی رئیس ډاکټر سید احمد سعید د خپلې ادارې له آمرینو ډاکټرانو او کارکوونکو سره په رسمي توګه د پیژندنې غونډه کې وویل چې د هلمند په لرې پرتو سیمو ولسوالیو او روغتیایي مرکزونو کې به غوره روغتیایي خدمتونه وړاندې شي او هغه رضاکاره کسان چې خپله د ولسوالۍ پرته په نورو ولسوالیو کې دندې اجرا کوي بیرته به خپلو اصلي سیمو ته د دندو د اجرا کولو لپاره ولېږدول شي دې غونډې ته د روغتیا د برخې مرستندویو بنسټونو او موسساتو استازي هم راغلي وه دوی ژمنه وکړه چې له روغتیایي مرکزونو سره به خپلو مرستو ته دوام ورکوي او د یوې ښې همغږۍ په رامنځته کولو به روغتیایي امکانات د مرکز او ولسوالیو تر روغتیایي مرکزونو ورسوي د ننګرهار مرستیال والی د مارکیټونو مسؤلینو ته د نظم او د ښاروالۍ د لایحې له مخې د فعالیت سپارښتنه وکړه د ننګرهار مرستیال والی حاجي مدثر د جلال آباد ښار یو شمېر مارکیټونو مسؤلینو سره په ناسته کې د نظم او د ښاروالۍ د لایحې له مخې د فعالیت لارښوونه وکړه مرستیال والی د دوی یو شمېر ستونزې او غوښتنې هم واورېدې او د قانون له مخې یې د حل ډاډ ورکړ ننګرهار کې یو شمېر موسسې کرنې مالدارۍ او بڼوالۍ برخه کې بزګرانو سره مرسته کوي د ننګرهار کرنې ریاست مسؤلینو له مرستندویو ادارو استازو په ناسته کې ژمنه وکړه چې ډېر ژر به زرګونه بزګرانو سره د کرنې مالدارۍ او بڼوالۍ په برخه کې مرستې ترسره کړي په دې مرستو کې دېرش زره بزګرانو ته د اصلاح شویو غنمو سبزیجاتو حیواني خوراکي او نورو موادو ورکړه هم شامله ده عمران خان د افغانستان وضعیت له ډېرې اندېښنې وړ بللی دی د پاکستان لومړی وزیر عمران خان سی این این ته ویلي که دغه وضعیت تر دې هم خراب شي نو پر پاکستان او ګاونډیو هیوادونو به یې هم ډېر منفي اغېز وي لومړی وزیر عمران خان له فرید زکریا سره په ځانګړې مرکه کې ویلي د امریکا له لورې د پیسو کنګل کېدو او بیا بیرته په دا ډول خوشې کولو وضعیت دغه برید دغه بد حالت ته رسولی دی هغه پر نړیوال ټولنې غږ وکړ چې د طالبانو د حکومت سره ګډ کار وکړي تر څو یوې هوکړې ته ورسیږي عمران خان په افغانستان کې د بانکي سیستم د سقوط اندېښنه هم څرګنده کړې ده ټاکل شوی چې د اسلامي امارت یو لوړ پوړی پلاوی برېټانیا ته سفر وکړي سرچینې ویلي د قلندر آباد په مشرۍ د افغان حکومت یو پلاوی برېټانیا ته ځي او د یاد هیواد له چارواکو سره به د بشري مرستو تر څنګ پر نورو مهمو مسایلو خبرې وکړي له دې وړاندې د لطفالله حکیمي په مشرۍ د اسلامي امارت یو پلاوی جنیوا کې له ځینو هیوادونو او نړیوالو بنسټونو سره د بشري مرستو تر څنګ په ځینو مهمو مسایلو خبرې کړې وې اسلامي امارت د جنیوا ناسته ګټوره بللې وه او ویلي وه چې ټولو اړخونو له افغانستان سره د خپلو بشري مرستو د دوام ژمنه کړې ده
په واشنگتن کې د افغان ډیپلوماټانو بانکي حسابونه له تړل کېدو وروسته دوی د ویستل کېدو له ګواښ سره مخ دي. نیویارک ټایمز ورځپاڼې په خپل یوه راپور کې ویلي چې په واشنگتن کې د افغان سفارت کارکوونکي ځکه د ویستل کېدو له ګواښ سره مخ دي چې دوی بانکي حسابونه تړل شوي او مالي امکاناتو ته لاسرسی نه لري. په واشنگتن کې د افغانستان سفارت چارې ټکنۍ شوې دي او ځینو ډیپلوماټانو په امریکا کې د پناه غوښتنه کړې، خو دغه هیواد مثبت ځواب نه دی ورکړی. د تېر حکومت له سقوط وروسته په ډیری هیوادونو کې ډیپلوماتیکي استازولۍ او ډیپلوماټان له ګڼو ستونزو سره مخ دي. امریکا هڅه کوي چې په افغانستان کې بندي امریکایي وګړي له بنده آزاد کړي. د امریکا د ملي امنیت سلاکار جک سلوان ویلي امریکا په ټوله نړۍ کې د خپلو اتباعو د خوشې کولو په لټه کې ده او دا هڅې یې په افغانستان کې د خپل یوه بندي وګړي د خوشې کولو لپاره هم دوام لري. د امریکا د ملي امنیت سلاکار ویلي د دوی وګړي د ډسمبر په لومړۍ کې په افغانستان کې نیول شوی او د هغه د آزادېدو په تړاو په لوړه کچه بحثونه دوام لري. سلوان وایي چې په ایران او روسیه هم د بندي امریکایي وګړو د خوشې کولو لپاره هڅې روانې دي. د افغانستان بانک وایي چې د اسلامي امارت له واکمنېدو وروسته ورته تر دې دمه 315 میلیونه ډالر مرسته رارسېدلې ده. د افغانستان بانک له لوري په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د یکشنبې په ورځ هم د افغانستان نړیوال بانک ته 23 میلیونه ډالره نوره بشري مرسته راورسېده. یاد بانک وایي چې دا د نغدي مرستو 14مه بسته وه چې تېره ورځ راورسېده. له دې وړاندې د ملګرو ملتونو سازمان ویلي و چې دا نغدې پیسې د دوی له لوري د بشري مرستې په توګه افغانستان ته لیږل کېږي. ملګرو ملتونو ویلي و چې دا مرستې به د دوی اړوندو مرستندویو ادارو په واک کې وي او اسلامي امارت به ورته لاسرسی نه لري. اسلامي اماره د نوي پوز د جوړېدو په دوام کورنیو چارو وزارت د ځانګړو ځواکونو قطعه جوړه کړه. کورنیو چارو وزارت ویلي چې د ځانګړو ځواکونو د نوې قطعې لومړنۍ دوره له زده کړو وروسته فارغ او سندونه یې ترلاسه کړل. یاد وزارت وایي چې دغه نوې ځانګړې قطعه به د سپکو او درنو وسلو تر څنګ په ځانګړو تجهیزاتو سنبال وي. کورنیو چارو وزارت وایي د دغو ځانګړو ځواکونو شمیر به نور هم زیات شي او د پیچلو بریدونو د مخنیوي لپاره به د هیواد هر ګوټ ته لیږل کېږي. د تېر نظام له سقوط وروسته اسلامي امارت د نوي پوځ د جوړېدو هڅې پیل کړي چې تر دې دمه د هیواد له بېلابېلو پوځي مرکزونو څخه سلګونه تنه له پوځي زده کړو وروسته فارغ شوي دي. د صرافانو ټولنه وایي د دوی لپاره په نویو ټاکل شویو مقرراتو د له سره کتنه وشي. د صرافانو ټولنې غړو د اسلامي امارت د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر سره کتلي او د دوی پر وړاندې د شته ستونزو پر حال یې ورسره خبرې کړې دي. په دې کتنه کې صرافانو په هیواد د ډاډمن امنیت په رامنځته کېدو خوښي ښودلې او غوښتنه یې کړې چې اړوند مسؤلین دې د صرافانو لپاره په نویو ټاکل شویو مقرراتو له سره کتنه وکړي. دوی د صرافانو د امنیت ساتنې تر څنګ د کابل ښار په 12مه ناحیه کې د یوه تختول شوي صراف د خوشې کېدو غوښتنه کړې ده. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال صرافانو ته ډاډ ورکوي چې په هر ډول شرایطو کې د دوی د سر او مال خوندیتوب ته چمتووالی لري او له سرغړوونکو سره به جدي قانوني چلند وکړي. ننګرهار کې یو انسان تختوونکی وژل شوی او دوه نور ژوندي نیول شوي دي. د ننګرهار د استخباراتو ریاست ځانګړو ځواکونو د کشفیر او پورونو په اساس د خوږیاڼو ولسوالۍ په اړوند سیمه کې د عملیاتو پر مهال یو انسان تختوونکی د مقاومت په نتیجه کې وژلی او دوه تنه یې ژوندي نیولي دي. د ننګرهار د استخباراتو ریاست وایي چې په دغو عملیاتو کې یوه اندازه وسلې او مهمات هم نیولې دي. له څه مودې راهیسې د کابل په ګډون په یو شمېر ولایتونو کې د انسان تختونې پیښې زیاتې شوې چې اسلامي امارت تر دې دمه د ګڼو تختوونکو د نیول کېدو خبر ورکړی دی. په پکتیکا ولایت کې په لومړي ځل د سترګو د درملنې یو مرکز جوړ شو. د ملګرو ملتونو سازمان د ماشومانو د ملاتړ صندوق یونیسف د پکتیکا په مرکزي روغتون کې د سترګو د درملنې یو مرکز جوړ کړ. دغه مرکز د سترګو د درملنې معاینې او عملیاتو په عصري طبي وسایلو سنبال دی. د پکتیکا د عامې روغتیا رئیس وایي د دغه مرکز په پرانیستلو سره به په پکتیکا کې د سترګو د ناروغانو ستونزې حل شوي وي. د پکتیکا مرکزي روغتون ته هر ورځ تر 15 د سترګو ناروغان ورځي چې د امکاناتو د نشتون له امله به خصوصي روغتونونو ته تلل.
د بهرنیو چارو وزارت سرپرست په مشرۍ یو لوړپوړی پلاوی په رسمي سفر قطر ته لاړ. د اسلامي امارت مرستیال ویاند وایي یاد پلاوی نن دوحې ته روان شوی او هلته به د خلیج هیوادونو او اروپایي ټولنې استازو سره لیدنې ولري. کریمی ویلي افغان پلاوی به د هغو هیوادونو استازو سره هم پر ډیپلوماتیکو اړیکو خبرې وکړي چې له تیرو څو میاشتو راهیسې له قطر نه خپلې ډیپلوماتیکې چارې سنبالوي. د دې پلاوي مشري د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی کوي او یو شمېر نور لوړپوړي چارواکي یې ملتیا کوي. پخوانی ولسمشر حامد کرزی له جو بایدن څخه غوښتي چې د افغانستان د کنګل شویو پیسو په تړاو له سره غور وکړي. حامد کرزی وایي د افغانستان 1 میلیارد ډالر د مصرف لپاره نه دي، بلکې دا د افغانستان د خلکو پیسې او په حکومتونو پورې تړاو نه لري. کرزی زیاتوي امریکا غواړي د افغانستان پیسې افغانانو ته د مرستې په ډول ورکړي او خارجیان ورڅخه معاشات واخلي. کرزی هغه لیک هم تاییدوي، هغه او عبدالله په ګډه اسلامي امارت ته لیږلی او پکې د بین الافغاني ناستې غوښتنه شوې ده. د امریکایي ولسمشر جو بایدن وروستی فرمان چې له مخې د افغانستان له 1 میلیارد ډالرو څخه 3.5 میلیارد د سپتمبر یولسمې پیښې قربانیانو ته په غرامت ورکوي، د عامو افغانانو سربیره د پخوانیو سیاسیونو غبرګونونه هم راپارولی دي. د افغانستان پخوانی جمهور رئیس حامد کرزی چې یوه مطبوعاتي ناسته یې رابللې وه، په امریکایي ولسمشر بایدن یې غږ وکړ چې په خپله پریکړه له سره غور وکړي. کرزی ویل کنګل کړې پانګه د افغان ولس ته نه د حکومتونو چې امریکایي یرغمل او بیا دې په خپل ولس وویشي. و خواهش میکنیم از رئیس جمهور محترم امریکا آقای جو بایدن که ما خوب میشناسه میشه، مجالس بسیار زیاد با ایشان داشتیم. زمانی که امریکا رفته بسیار مهمانواز خوب بودن با ما، که تصمیم خود تجدید نظر کنند، تصمیم خود برعکس کنند. تمام پول افغانستان، تمام پول افغانستان برگردانن به مردم افغانستان. پخوانی ولسمشر کرزی امریکا وننګوله چې د افغانانو پیسې دې د بشري مرستو په شکل هم په وګړو نه ویشي. د کرزی په خبر امریکا دې د تروریزم قربانیانو ته چې اشاره افغان ولس ته اجازه نه ورکوي، او د سپتمبر یولسمې طرح اسامه بن لادن هم په افغانستان کې نه و او نه یې دا برید له افغانستان نه ترسره کړی دی. و نصف دیگیره که امریکا اعلان کرده که برای کمک های بشری به مردم افغانستان میتن، و پول خود ماست، تو پول خود بارستور پس با ما کمک میدی، و پول خود ماست، تو پول خود ما رو پس با ما کمک میدی که ما خارجی هایی که اینجا آمدن معاش بدی، سازمان های مختلف هم معاش بدی از او پول. نه خیر، ابدا نه. د بایدن فرمان ته د غبرګون سربیره د بخوانی ولسمشر حامد کرزی بل اشاره په هیواد کې کار او زده کړو ته د نجونو په لاسرسی وه. هغه غږ وکړ چې هلمند کې د ښوونځیو او پانتونونو دروازې د نجونو پر مخ پرانستل شي، او تر څنګ یې په نړیوالو غږ وکړ چې افغان ځوانانو ته د تحصیلاتو سکالرشیپونه بیرته پیل کړي. آرزوی می است که به زودترین فرصت تمام پانتون های کشور باشه و دختر و بچه افغانستان به پانتون برو و درس بخوره. و آرزوی می اسمه انشاءالله که شور چیزتر که مکاتب باشن و دخترکای ما همه گی با مکاتب برن و درس بخورن. پخوانی ولسمشر حامد کرزی تاییدی چې ده او دکتر عبدالله عبدالله په ګډه یو لیک د اسلامي امارت چارواکو ته استول او په هغه کې د بین الافغاني ناستې غوښتنه کړې ده. بله، درست است. ما و دکتر صاحب عبدالله یک نامه نوشتیم و در اون نامه پیشنهادات به حکومت سرپرست اسلامی کردیم در مورد که قبلا صحبت کردم. یک نشست کوچک بین الافغانی و زمینه سازی بر برگشت تمام بزرگای افغانستان و مردم افغانستان. کسی ناراضی بوده باشه، کسی نظری دیگه داشته باشه، به داخل خاک خود
و باز رفتن به اراده ملی مردم افغانستان به تمثیل و اراده از طریق لوی جرګه چون در شورای فعلی چیز دیگه ممکن نیست. حامد کرزی له اسلامی امارات څخه وغوښتل چې د امریکا بهانو ته د نور ځای نه پرېږدي او د کنګل شو پیسو پراخوشي کولو کې له اسلامی امارات سره همکار دی. د امریکا ولسمشر جو بایدن په یو جیوی فرمان کې د افغانستان 2 میلیارد ډالر په دوو برخو ویشلې چې یوه برخه یې له افغانانو سره مرسته کوي او بله برخه به یې د سپتمبر 11 قربانیانو ته د غرامت په شکل ورکول کیږي چې دغې پیښې ته افغان حکومت او د افغانستان بانک هم تند غبرګون ښودلی دی. په امریکا کې د افغان ډیپلوماتانو د حسابي بانکونو تړل کېدو وروسته اوس دغه ډیپلوماتانو سرنوشت نامعلوم دی. ځینې یې د ایستل کېدو له ګواښ سره هم مخ دي. دا چې اصول څه دي او د دې تر څنګ څه ډول باید اوس دغه ډیپلوماتانو سره د دوی سرنوشت څه ډول کېږي، پر همدې موضوعاتو باندې به بحث وکړو. په بحث کې راسره د سیاسي چارو شنونکی عزیز مارج دی. مارج صاحب سلام، ستړی مشخ را لاس پرونې ده. تاسو سلام علیکم، تاسو حکیم کرام ته قدم لیدونکو اوریدونکو ته نړۍ مننه. مارس صاحب پهل ولې دیو کو نړیوال اصول څه دي؟ مارس صاحب د یو نظام لړنګې دو وروسته په بهرنۍ هیوادونو کې ډیپلوماټانو سرنوش باید څه ډول شي؟ بخره غواړم غاګم سم را نه غای. مارس صاحب زما پوښتنه دا وه چې نړیوال اصول څه دي د یو نظام رنګېدو وروسته د بهرنیو ډیپلوماټان چې په بهرنیو هیوادونو کې اوسي د هغوی سرنوش باید څنګه شي؟ مننه. د نړیوالو ډیپلوماتیکو اصولو پر بنیاد خصوصا او په ځانګړې توګه د کنوانسیون د ویانا او شکاګو چې په 1968 کال باندې دوی د ډیپلوماتیک اصول ایجاد کړل، یعنې یو ستاندرد حالت یې جوړ کړ په ټولو مملکتونو باندې، یو مغول اجرا ستاندرد اصول جوړ کړل. بیا دا چې په څنګ کې دلته مثلا اصول خدمات ډیپلوماتیک یا کنسولي چارې دي او همداسې بیا نو اساسات خدمات ډیپلوماتیک یا پروتوکول ډیپلوماتیک ده، د دې ټولو پر بنیاد باندې کله چې یو مملکت یو هیواد یو دولت په رسمیت ونه پیژندل شي نو نسي کولای چې دوی سره د سفیران یا ډیپلوماتان سره تبادله کړي، یعنې هغه دولت چې څوک په رسمیت بل هیواد په رسمیت نه پیژني نسي کولای چې دوی ډیپلوماتان راسي یا سفارت ته پرانیستل شي او یا خپل ډیپلوماتان هغه مملکت ته ولیږي. دا یو مسله ده. دوه مسله په دې کې دا هم درته راځي چې کله چې یو کچېرې دوی د تعامل پر بنیاد باندې یعنې د جوړجاړي پر بنیاد د تقاضا دی دواړه هیوادو ولو که په رسمیت نه یې پېژندلي په یو سطح مثلا دفتر د ناظر یا یو تنه د کنسولي چارو څانګې لپاره یو استازی استول کېږي، هغه بیا هم د هغه دولت چې اوس حاکم ده هغه دولت ډیپلوماټ یا د یو استازی هلته استول کېږي، نه دا چې د څو کوڅوي دولت. نو بنا کله چې امریکا دا پرېکړه کوي چې افغانستان پخواني دولت سقوط شوی دی هغه اثار نشته او له بلې خوا امریکا افغانستان په رسمیت نه پېژني، نو بنا دا پرېکړه خلاف د ډیپلوماتیکو اصولو نه ده. اوس په دې چې یو امریکا افغانستان دولت په رسمیت نه پېژني دوهم دا ډیپلوماتان د طالبانو دپاره نه دي معرفي شوي، یعنې او بله خبره دا هم ده چې د جوړجاړي خلاف که ولو که په ډیپلوماتیکو اصولو کې نه وي، اما که چېرې یو تعامل دی او میمورانډوم په سطح باندې دوی دواړه یو بل سره جوړجاړی کوي بیا هم باید طالب استازی ته لاړ شي، نه د پخواني دولت چې هغه سقوط شوی دغه رئیس جمهور دغه دولت دغه چارې اوس پیلا نشته، د بنام د افریقا دوی په جای. او بله خبر دا ده کله چې د پخواني بهرني سفارتونه په افغانستان کې فعالیت کوي هلته ډیپلوماتیک فعالیت ته بیا خصوصي چارې مختلفې وي، اما طالبان په دې مورد باندې د عمل بالمثل پر بنیاد باندې دوی ته دا خبره نه کوي چې تاسو ډیپلوماتان ته فعالیت یا 15 یا د اتحادیې اروپا د رسمه سفارت فعاله کې 14 سفارت ده، اما د افغانستان ډیپلوماتان بیا دوی په خاوره کې مثلا دوی په هیواد کې سفارتونه نه دي فعال کړي. د بنا دلته بیا دا یو خاص ضرورت یو استثنایي حالت ده چې طالبانو مارس صاحب ځینې داسې اندېښنې هم شته چې امریکا دغه افغان ډیپلوماتان یو ډول له بندیزونو سره مخ کړي دي، ځکه چې نور کوم هیواد له تر اوسه د افغان ډیپلوماتانو په تړاو داسې ورته پرېکړه نه ده نیولې، او د دې تر څنګ دغه کسان چې اوس هلته بانکي حسابونه یې هم بند شوي بېرته امریکا کې اوسېدی شي د پناه غوښتنه کولی شي؟ بلکل بلکل، یو خو د امریکا مسله بیا نور هیوادونه تقریبا ډېره سوا یا جدا په دې هم ده چې امریکا په افغانستان کې جګړه پیل کړې ده، د امریکا په مشرۍ باندې نور هیوادونه ترغلي دي،
او هغه باز د زور او طاقت هم کار اخلي افغانستان په چارو کې بل څو دوله ترونه له افغانستان سره لري حتی ممکن له لبن رانیولې بیا وروسته ستراتیژي وروسته پوځي یا امنیتي چارو کې او په وروستۍ حالت کې په دوحا کې له طالبانو سره په ذکر لاسلیک کړي دي نو بله خبره دا هم ده چې د زبر ځواک هېواد په توګه کله سره طالبانو سره دوه کاله مخکې امریکا خبرې پیل کړلې نو نړۍ هم دې ته واسوسوله چلې افغان طالبان سره خبرې وکړي او که چېرې اوس هم امریکا طالبان په رسمیت وپېژني نو نړۍ هم هڅول کېږي چې مثلا طالبان په دولت کې په رسمیت وپېژني مارس بیا داسې راپورونه هم دي چې د ځینو دغه کسانو په امریکا کې د پناه اخیستلو غوښتنه کړې ولې لالو تر اوسه ورته مثبت ځواب نه دی ورکړل شوی کله چې دوی کولی شي هغلته د پناه اخیستو غوښتنه وکړي او د دې تر څنګ اوس داسې راپورونه هم دي چې ګواکې دوی د استل کېدو له ګواښ سره مخ دي دغه خبرې تر کومه پورې سمې دي ولې له دغو کسانو سره بالمثل عمل نه کېږي دوی ولې له بندیزونو سره مخ دي امریکا کې د تبیانه یو قاعده دی په د اسایلم سیکریا د پناهګرو د سیاسي پناهګرو د امریکایانو د ډیپلوماټیک اصول نه یا د دولتي اصول نه د جدا مسله ده ځکه هغه د شخصي بحث دی یعنی تقریبا د زیات خصوصي حقوقو په څنګه ده یو کس په شخصي توګه باندې په خپله مرضي باندې کولی شي دولت ته د خپل دولت نه مثلا لار سي استعفا وکړي یا خلافورزي وکړي مخالفت په څرګند کړي اما لار سي مقيم هواته يا قبل هواته درمګري هواته يا د نړۍ نور هواته ته درخواست وکړي د پاراوستلو لپاره دا بیا په دې اصول کې نه راځي هغه چې حق به کولای شي دا چې بیا کوم مقيم دولت یا د هواد چې د خپل د کټګوري یا مثلا معیارونه ګوري چې دا په معیار کې راځي کنه راځي آیا هغه پاراپزیره هواته کنه ده او څه ډول اصول لري او دته دا مثلا د حالت یا کیسه کتل کی چې دای تر کومه حدا پورې دته خطر په خپل واد کې ستا کله په تا چیر لاړ دي یعنی خطر د مرګ د زاده پر ستر نستا الله تعالی کی دې ته بیا خپل کیس ورکار موجود دي یا خپل لایر او وکیلان او فودانان موجود دي دا د ټول مسایل په سندر په بنیاد باندې هغه دې چې کومه کټګوري لري او سنت ول کی به دې ته پراور کوي بیا دا چې کیسونه د بیت ریفوزي یا تکوي چې دې په ټان کې لخپل هوا د وباسي دا بل دولت مسله ده لشخصي اربعو سره دا کار دي بالکل لاسلام بالکل د امریکا اختلافات اسلامي امارات له واکمنې دو پایل سره دغه اختلافات پایل شول اوس څه فکر کوي د امارات اړیکې له دغو ډیپلوماټانو سره په کومه کچوي فکر نه کوي چې دغه عمل هم د امریکا له لوري نه په دې شای چوي چې ګوکه دغه ډیپلوماټانو له اسلامي امارات سره اړیکې درلودي دا ډیپلوماټان چې په خاني دولت سره پاتې دي فکر نه کوم چې دا د طالبان سره کوم اړیکه ولري برعکس اوس موږ ګورو په اروپا په نورو هیوادونو کې د خاني رژیم ډیپلوماټان چې پاتې دي د خپل شریر طالبان سره مخالفت کوي همدا اوس تقریبا په د سفارت په لوټولو چارو کې یا مثلا سوء استفاده کې ډېر دوی لاس لري هغه په ځینو اروپا مملکتو کې وسایل پلورلي دي او په خپل طبیعت باندې ځکه د دولت طالبان پاتې دي ماشو تاسیس نو ورکول کی د شدید تجارت پیل کړی دا د پاسپورت خرڅولو پرلو پټی را په ډیر لوړ پای باندې انداز وو خراب خاتونه یا تذکری یا نور حقوقي یا کنسولي چارې د مختبي ډیر باران ته د په بهر کې ساجر ورکول کی تقریبا زر یو زر ډالر تر زر پاوند پورې یو عادي سند دی دوی او د طالبان رئیس ته تاسو نه کېو اته ټول سور ټول مسایل د خوانی دولت یا مکتوبونه د شان چې په خوانی نظام باندې جوړ شوی نو امریکایان کار د ماتان پر د طالبان نه لیږي دا کوم اړیکې د طالبان سره نه لري او بل داسې خپل امریکا غواړي طالبان باندې فشار راوړي او ډول باندې دا هر کار ډول باندې کولای شي طالبان باندې فشار راوړي دا چې ګان امریکا اوس نورې مخې لري د افغانستان اشتمنۍ هغه اشتمنۍ چې هغه د موږ ملاتړ دی کې د بانکنوټونه ده هغه اکنګلۍ بیا لږه نه درې اشاره پنځه یا درې نیم میلیارد د قربانیان د سپتمبر یو له سم پیښ څخه عربان او پاکستانیان تر سره کړی ده دا د ملت د افغانستان په زجر ورکول دي که څه هم د دوی موخه سیاسي موخه د هغوی غواړي چې خپل تاریخ روښانه کړي د نوې راتلونکي نسل ته سنسل کاله پنځوس کاله شپېته کاله وروسته نسلونه چې ګوري هغه بیا وښیي چې موږ تر نیویارک نه پیښه سوې وه موږ بې څه افغانستان باندې حمله نه وکړې موږ به حق لرو ځان ته مشروعیت ورکوي بیا دغه د باسي په ټول نه دغه پیسې ساتي دا راستنه د پارشیف کې ساتي دا وایي نو چې ناس ته خدا کوم ملامت وي یا ورسره نو د تاوان راکاو دا پر اساس کې خپل تاریخونه غواړي پاکي
چې په راتلونکي کې بیا ورته کوم مشکل پېښ نه شي. ولو که دا اوس ټوله دنیا په دې باندې تیز ځان روان کار کوي، دا غلا هم ده. د حقوقي قانون لحاظ د چا ملکیت د ملکیت بغیر بدون د اجازې نه ته اخلي، دا معنا یې دا ده چې دا نه په شکل د فراټو بلکل اوس راځو هم دغه مسلې ته. مارد صاحب، تر ډېره بیا داسې تحلیل کوونکي دغه په دې باور هم دي چې ګواکې لا هم په دغه پرېکړه کې ځنډ رامنځته شوی، وار د مخه باید داسې یوه پرېکړه نیول شوې وی چې په نورو هېوادونو کې دغه د پخواني ډیپلوماتانو بانکي سیستمونه لغوه شوي وی او یا هم بند شوي وی، ځکه چې دوی له دغو بانکي سیستمونو نه د شخصي جایدادونو په توګه کار اخلي او یعنی بغیر مستقیمه توګه باندې دوی ترې نه ګټه اخلي. دغه اندېښنې تر کومه حده پورې سمې دي؟ دا وخت د اندېښنې مسله که موږ وایو حتی غالۍ او پایلې دوی د سفارتو خرڅې کړي دي، موټر او ګاډي په بعضې آسیایي ملکو کې، افریقایي ملکو کې خرڅ کړي دي، د عربو ملکو کې پلور شوي دي. داسې راپورونه موږ ته راځي متاسفانه په خواشنۍ سره. دلته اصلا په کار دا وه چې په هغه وخت کې چې طالبانو دولت راغی، دوی باید اعلان کړی وه چې دغه ډیپلوماتان دا سفارتونه چې د خپله دغه د مېلمه هېواد یا متحابې هېواد مسؤلیت لري، د مسؤلیت ډیپلوماتیک پر بنیاد باندې هغه کاروتونه چې ما یاد کړل ده، چې سفارتونه ودانۍ او خپله پرسونل امنیت پر دوی وساتي. دوی به دوی لوس دا ډیپلوماتان موږ ته نامطلوب دي، د موږ لخوا نه دي معرفي، دا به لرې چې د سفارتونه ودانۍ به تاسې د مسؤلیت ډیپلوماتیک پر بنیاد وساتي او عمل به نه سره به درسره سره وای. د دوی سفارتو ته به دوی که دوی نه وي سړی بیا که ضرورت هم به دوی به دا ډیپلوماتان دي دا د اخل دغه شپاړس یا ولا سي افيزر سي وادنا سي دي سو را كي ما طارت ان بواخ كراي واي ادي اكاد مي فوق دلا لاس بو كار كيدل ما نكو سينا كي سم دو غوري تي هام دا ملكات دي افغانستان شتمري دا بيا بو بحر كي هر مسال كي دا هويتو انساتو اي فرد افغانستان دو متوجي كي دي تي ها عمل سندور ادبا بو غري وادو كي غوري دا بلغتو بي انا مالدي يا ساي سوب دي تو لا افغانستان كي خوش لي سرا دي دا عمل دا كرن تر سرا كي دو وسم نا وقت نه دا بايت وزارت خارجه افغانستان زه په زر اعلامیه ورکړي ټولې هېوادو ته به پنځه اویا څلور اربع هېوادونه دي چې په یاد په هره سطحه باندې چې سفارت ده که کنسولي ده که وزارت مختار ده که مریت او که مستشاریت ده او بیا که دغه اعلامیه غوښتنه هم د مارس صاحب اوس امریکا داسې یوه پرېکړه وکړه چې ګواکې د دغو ډیپلوماتانو بانکي حسابونه به دوی تړي او تړلي هم دي، زیاتره یې د ویستلو له ګواښ سره هم مخ دي دغه ډیپلوماتان. ولې په نورو هېوادونو کې داسې کومه پرېکړه نه ده شوې؟ د نورو هېوادونو مسله څومره د اندېښنې وړ ده او له دوی له خپل موقف نه څومره استفاده کړې تر دې دمه؟ څه ډول باید له خپلو جایدادونو په تړاو وضاحت ورکړي او کوم ادرس ته؟ د ګوره دا خو امریکا چې کله دا پرېکړه وکړله او دا خدای وکړي دا عملي هم چې دا کا پرېکړه د اصولو پر بنیاد ده، نو کېدای شي نور هېوادونه هم ورته کار سره ترسره کړي. که څه هم موږ هر څه کوو چې افغانستان سره ډیپلوماتیک اړیکې جوړې شي او افغانستان په رسمیت وپېژني، ځکه مشکلو زجرو فشار په ملت باندې ده، مګر دا ډول چې غیر اصولي عمل کړي ډیپلوماتان چې هغه تخریب د افغانستان باندې کار کوي اته تقریبا تر ډېره بریده پورې ډېر زیاته تقریبا پنځه نوي فساده د پخواني مفسدینو یا د مقامات ډله چې اوس ورته وایي د شر او فساد د لاس ښایستو په بهر ملکو کې کوي او تقریبا د هغوی ته ډېر لاټګري و داسې ډېر مسایل د قومي عامدو منځ سره باندې بار راوالي فساد نه چې اداري فسادونه کوي یا وسایل د سفارت دا خرڅوي و یا د افغانستان لپاره. نو بنا کله چې امریکا دا پرېکړه وکړه کېدای شي نورې هېوادونه ته ولاړ شي، دوی هم دا کار ترسره کړي او که هیڅ نه وي، بیا د افغانستان دولت کولی شي که چیرې ډیپلوماتیک اړیکې نه وي او دوی پر اثر ته به دوی خبر ته غوږ نه نیسي، نړیوالو محکمو ته کولی شي افغانستان دولت چې درخواست وکړي که افغانستان د ګورې مرکوز سازمان غړیتوب را توسه له نیله نه نسو څلور شپږڅلکتم کانه دی خواته نو باید هلته خپله ریزه ونهکړي که درخواست دغه ادرس یادونه مو تاسو وکړه. بالکل مارس صاحب، یادونه مو وکړه چې دوی کولی شي نړیوالې محکمې ته داسې شکایت وکړي او د دې تر څنګ بهرنۍ چارو سرپرست وزارت کولی شي چې ګواکې یوه اعلامیه خپرولو سره دغه وزارتونو چارې ودروي. ولې اسلامي امارات له نورو هېوادونو سره لا تر اوسه په رسمیت نه دی پېژندل شوی او تر ډېره په اوسني حکومت سره اختلافات هم موجود دي، د دوی دغه څرګندونې دغه غوښتنې به ځای ونیسي، آیا اغېز کوي؟ ګورې په دغه جغرافیه کې اوس د طالبانو دولت ته حاکم ده، نړۍ په دې باندې پوهېږي، نړۍ ګورې تعاملاتو سره لري. بیا دغه میاشت کې ټریمیکا غونډه راځي افغانستان کې جوړېږي او ستر زبرځواک هېوادونه درته لکه چین، امریکا، روسیه او هغه هېواد چې په افغانستان کې ډېر لاسرسی لري او ډېره لاسوهنه کوي پاکستان هغه هم درته راځي. خپله دغه خاوره منتخب ده، اوس قطر هېواد ته تللې ده،
یا عربی هیوادونو د اروپای هیوادونو سره ګوري یا ناروی ته ځي بل بل ایران ته سفر کوي همدغسې پلاوې هم راځي نو که چیرې دغه مسلې ته موږ وګورو یا نړۍ په دې باندې پوهېږو چې دولت موجود ده خو دولت د خپل رخ مسؤلیت دپاره دحال بالکل درون لیدون کو سمزلند د ماخلو تر د میرو صبر تر غرز د خبرونه دوام ته خراغلاس رون لیدون کو د خبرونه دوام ته د افغانستان یرغمل کړي پانګې په تړاو د امریکا تازه پریکړې سخت غبرګونونه راپارولې دي. کابل کې د یوې لویې غونډې پر مهال پر امریکا او نړیوالو نیوکه وشوه چې افغانستان کې د خپلې ماتې غچ له عام ولس نه اخلي. د غونډې ویناوالو وویل د سپتمبر 11مې اصلي طراحان عربان او امریکایان دي، خو د قربانیانو په غرامت کې د افغان ولس شتمني ورکول کیږي. د افغانستان کنګل شوې پانګې په تړاو د امریکا ولسمشر وروستۍ پریکړه له سختو غبرګونونو سره مخ ده. دا غونډه د کابل په یوه څنډه کې د افغانستان شیعه علماو او مخورو خلکو لخوا جوړه شوې او ویناوال د امریکا وروستۍ پریکړه وغندله. د غونډې ویناوال وویل امریکا په افغانستان کې لویه ماته خوړلې او اوس د خپلې ماتې غچ له عام ولس اخلي. وطنداران عزیز، دورې اشغال به پایان رسید. این دوره استقلال است. با یک صدای واحد، با قاطعیت به جهان با یک صدا صدا میکنیم و میخواهیم شما این صدا را، جهان صدای شما را بشنود که دیگر افغانستان، دیگر مردم سربلند افغانستان مظلوم نمی باشد. دیگه در این سرزمین حکومت های دست نشانده و جنگ های نیابتی نخواهد بود. په دې ناسته کې علما و په نړیوالې ټولنې او د اسلامي همکاري په سازمان هم نیوکې وکړې چې د افغانستان د ژغورلو لپاره یوازې نمایشي غونډې جوړوي او ولې د بایډن په دې پریکړې غبرګون نه ښیي. سازمان ملل کجاست؟ سازمان کشورهای اسلامی کجاست؟ جامعه جهانی کجاست؟ عدالت کجاست؟ دموکراسی کجا رفت؟ غربه ها وقتی به افغانستان آمدن دروغ گفتن. مبادله با تروریسم، تروریسم را خود غربه ها ایجاد کردن. ویناوالو پر ټولو ولسونو غږ وکړ، نور دې د افغانستان آبادۍ لپاره یو بل ته لاسونه ورکړي او نور دې دا هیواد د نورو له احتیاج وژغوري. یک دست، یک پارچه، در یک صف واحد، در حمایت دولت خود، امارت اسلامی افغانستان استان میشیم و به یک صدا میگیم که حق، حق است و حق مردم افغانستان به هیچ قدرت، به هیچ عنوان نمیتونه. جهان مسئول است که د افغانستان د شتمنۍ په تړاو د امریکا ولسمشر فرمان په کور دننه او بهر غبرګونونه راپارولې دي او جو بایډن ته یې د غله لقب ورکړی دی. د پیسو له ازادېدو سره لا هم په بانکي نظام بندیزونه دوام لري. کارپوهان وایي د مرکزي بانک د شتمنیو ترلاسه کولو لپاره اسلامي امارت باید د افغانستان بانک ریاست غیر سیاسي کړي. ټینګار دا دی چې نړیوالې مرستې باید د بانکونو له لارې وشي او اسلامي امارت باید بانکي وضعیت په کور دننه عادي کړي. د تحلیل کوونکو په وینا امریکا په لوی لاس هڅه وکړه چې د افغانستان اقتصادي نظام ویجاړ کړي.
د افغانستان د کنګل شوې پیسو په تړاو د جو بایدن له پریکړې وروسته د افغانستان اقتصادي سیستم له ګواښ سره مخ شوی دی او هم په بانکي نظام یې کوم مثبت اغیز نه لیدل کیږي. د ډالرو بیه هم د تیرو ورځو په څیر ده. اوس کارپوهان وایي د دې لپاره اسلامي امارات باید د مرکزي بانک ریاست غیر سیاسي کړي او مشرۍ ته باید غیر سیاسي او حزبي سړی راوستلی شي. امارت اسلامی برازی که همی دایش هم تثبیت شود، بهتر است که ریاست بانک مرکزی را غیر سیاسی بسازه، کسی را بیاره که در حزب و سیاست یا نیست، طالب هم نیست. و ما مخالفت خود اعلان کردیم که پول افغانستان چرا به ملل متحد داده شود. پول از مردم افغانستان است، ما یتیم نیستیم که حالا ملل متحد تصمیم بگیره که پول خود ما چی رقم مصرف شود. و بیشترش هم خود ما میفهمیم که به چی رقم مصرف میشه، موتر و قلم و کاغذ و میز و چوکی برای ملل متحد و با فایده ما نیست. افغانان په کوردنن او بهر د امریکای ولسمشر پریکړه غندلې ده. له دې سره بل مخالفت په دې هم ده چې امریکا نه باید افغانستان پاتې پیسې ملګرو ملتونو او نورو نړیوالو بشري ادارو ته ورکړي چې له دې پیسو څخه په بشري مرستو کې کار واخیستلی شي. ټینګار ده چې باید نړیوالو محکمو ته د جو بایدن خلاف عرض وشي او افغانان باید په عمومي توګه د دې پریکړې خلاف ودرېږي. اقتصادي کاروباریان بیا وایي چې اسلامي امارات باید په کوردننه بانکونو ته ازادي ورکړي ترڅو سوداګریزې راکړې ورکړې ترسره شي، خو د اقتصادي او بانکي سیستم د تخفیل لپاره باید ټول مرستې مرکزی بانک ته راشي او نور هغه کومکونه چې افغانستان سره کیږي باید هغه د بانکونو د سیستم نه وسی. دا د افغانستان لپاره یو غټ لاسته راوړنه ده او کومک دی چې باید افغانستان خلک دنه استفاده وکړي او زمونږ بانکونه ټول نورمال حالت ته راوړي. زمونږ د امارت اسلامي نه غوښتنه ده چې زر تر زره څومره زر تر زره کېدلی شي چې خصوصي بانکونه او ټول بانکونه بیرته نورمال حالت ته راوړي ترڅو پورې په ملي او بین المللي سطحه باندې راکړه ورکړ شروع شي. تصمیم امریکا مبنی بر برداشت پول مردم افغانستان کار غیرقانونی و غیرعادلانه از هیچ توجیه نخواهد داشت. از یک طرف ادعای حقوق بشری میکنه، از طرف دیگه مردم افغانستان به حالت فاجعه بشری به سر میبره و این عمل کرده اینا به جز سرفکندگی و بیباوری مردم در قبول کسایی که ادعای حقوق بشری میکنه چیز دیگه ای به بار نخواهد داشت. اسلامی امارت هم ده دی پریکری تخپل مخالفت خود لیده او پیسې د افغانانو حق بلاله دی. پا امریکا هم نیوکی دی چی د افغانستان اقتصادی ثبات د لمزورلو په درشل کې دی. د افغانستان د پانګونې او صنعت خونه هم د امریکایي ولسمشر وروستۍ پریکړه وغندله. یادونه وایي امریکا حق نه لري چې د افغان ولس شتمنی یرغمل کړي او بایدن د پخپله پریکړه له سره غور وکړي. د افغانستان د صنعت او سوداګرۍ خونه د افغانستان بانک شتمنی ازادولو غوښتنه وکړه او یرغمل یې د افغانستان په حق کې بیعدالتي وبلله. د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونې نن په یو کانفرانس کې د امریکایي ولسمشر هغه پریکړه غندلې چې په دغه هیواد کې د افغانستان 1 میلیارد ډالرو څخه نیمه برخه د بشري مرستو او پاتې 3.5 میلیارد ډالري بیا د سپتمبر 11مې پیښې قربانیانو ته ورکوي. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مرستیال یونس مومن له امریکا وغوښتل چې په خپله پریکړه له سره غور وکړي او د افغانستان پولي پشتیبانه د افغانانو ته ورکړي. چې تقریبا د دوه ورځو را په دیخوا د امریکا متحده ایالاتو اعلان کړی دی چې د افغانستان هغه ذخایر چې د افغانستان د مالی پشتیبانه ده یا د افغانستان هغه ذخیره ده چې تقریبا په تیرو شلو کالو کې یا د هغه واخواسته دا پیسې ذخیره شوي دي، یا د زرو معادل یا د طلا معادل او یا د افغانستان هغه د خلکو د ترانسپورټیشن پیسې، د افغانستان د خلکو د محصولاتو پیسې چې ذخیره شوې د دنیا په یو معتبر بانک کې د دې لپاره هیڅ وې چې دا د افغانستان ارزي ذخیر دي څو د افغانستان هغه په یو خاصو حالاتو کې د دې پیسو څخه استفاده وکړي. دغه پیسې غیر عادلانه، غیر منطقي، غیر د اصولو د بانکي اصولو خلاف یو خو قید شوی وی چې د افغانستان د بانک او د افغانستان د خلکو په واک کې نور کېدلې. موږ د افغانستان خصوصي سکتور په کلکه دغه فیصله غندو او د دې د تجې نظر غوښتنه کوو.
سوداګرو امریکا او نړیواله ټولنه تورن کړ چې دوی په تیرو شلو کلونو کې د افغان سوداګرو ته هغه قرضې نه دی ورکړي چې د دوی پروژې یې سرته رسولي. د پانګونې خونې رهبری غړي خان جان علي کوزي له نړیوالو ټولنې وغوښتل چې د خصوصي سکتور پیاوړتیا لپاره به دوی سره همکاري وکړي. ای خرامت امی افغانا که کشته شد، امی وطن ما که خراب شد، امی امریکا که آمدن 20 روز 40 روز بمبارد کده وطن ما را خراب کده، نه تیاره ما ماندن نه وطن ما ماندن، امی خرامت که میدن. به هر صورت این منصفانه نیست. یکی دوم هی هستن که اگر دنیا میخواین که سکتور خصوصی افغانستان فعال شوه و ما از جیرخوری خلاص شویم، برای ما فرصت مساعد بسازه. د افغانستان د سوداګرۍ او پنګونې خونی ویلي چې په تیر کال کې د دوی صادرات 1.6 میلیونه ډالر وو. دوی په هغه افغان سیاسیونو غږ وکړ چې له هېواده بهر دي چې د امریکا په روسي پریکړه د خپل تون غبرګون وښایي. د امریکا ولسمشر جو بایډن تیره ورځ هغه فرمان صادر کړ چې د افغانستان 1 میلیارد ډالر په دوه برخو ویشي، چې له مخې به 3.5 میلیارد ډالر افغانستان ته د بشري مرستو په توګه او نورې به د 1 سپتمبر قربانانو ته د غرامت په شکل ورکوي. د امریکا دغه پریکړه په نړیواله کچه غندل شوې او د امریکا یاد پریکړه د افغانستان پر وړاندې د امریکا غیر عادلانه پریکړه ګڼلې ده. کابل کې پر شاوخوا 900 بېوزله کورنیو د خوراکي توکو مرستې وویشل شوې. دغه مرستې د افغان ماشومانو لپاره د جرمني مرستې کمیټې لخوا د کابل کډوالو ریاست په همغږۍ په دوه پړاوو کې وویشل شوې. د افغان ماشومانو لپاره د جرمني مرستې کمیټه وایي تر هغې به د اړمنو خلکو لاسنیوی کوي چې افغانان په خپلو پښو ودرېږي. په تازه ویشل شویو مرستو کې غوړي، وړه، وریژې، لوبیا، چای او بوره شامل وو. د مرستې د کابل ښار نهمه ناحیه کې پر 500 واړمنو کورنیو وویشل شوې چې وړه، غوړي او نور اړین خوراکي توکي پکې شامل دي. د مرستې د افغان ماشومانو لپاره د جرمني مرستې کمیټې لخوا وویشل شوې چې تر یو بریده به د اړمنو خلکو ستونزې حل کړي. د افغان ماشومانو لپاره د جرمني مرستې کمیټه وایي په پام کې لري چې د هیواد په نورو سیمو کې هم ورته مرستې وویشي او د خپلو خلکو لاسنیوی وکړي. دا دادګیرنه زه ورکوم د خپل د دفتر د خوانه جماسه د دادګیرنه زموږ پرزیدنت چې د جرمني کې ډاکټر راین هارد ایروس نومي یو دغه فامیل چې د وړوکې موسم جوړ کړي، نو د وې نه ما دادګیرنه غشتي دی او د خپل خلکو د خپل وطنوالو ته دادګیرنه ورکول شم او ورکومې چې ان شاء الله موږ د خپل خلکو سره یو. د کابل مهاجرینو ریاست وایي د مرستو د ویش برخه کې شفافیت دی او حق حقدار ته سپارل کیږي. دوی وایي د افغان ماشومانو لپاره د جرمني مرستې کمیټه د اسلامي امارت له حاکمیت وروسته لاس په کار شوې او هر اونۍ سلګونه کورنیو ته مرستې ویشي. کله چې امارت اسلامي افغانستان راغلی ده، له هغه ورځې اونۍ تر ننه پورې همیش د پاره چې موږ په دوی باندې غږ کړی، دوی زموږ غږ ته لبیک ویلی او هر هفته موږ بلاناغه دوه وارې درې وارې د دې موسسې په واسطه باندې موږ توضیحات لرو. د افغان ماشومانو لپاره د جرمني مرستې کمیټې د کابل ښار نهمه ناحیه کې تېره اونۍ هم 400 اړمنو کورنیو ته مرستې وویشلې چې له دې مرستو سره د یادو کورنیو شمیر 900 ته ورسېده. د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت وایي د ټولو سرحدي سیمو نه یې لیدنه کړې او د خلکو ستونزې اورېدلې دي. د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت پرون د افغانستان یو شمېر قومي مخورو سره ناسته کې د شته ستونزو راډ ورکړ. کابل کې د یو شمېر قومونو اساس ولا مسؤلینو سره ناسته کې له حکومت نه ملاتړ اعلان کړ او له یاد وزارت نه یې د خدمتونو وړاندې کولو غوښتنه وکړه. کابل کې د میشتو قومونو استادو سره د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت مسؤلینو غونډه وکړه. دغې ناسته کې د یاد وزارت مسؤلینو د بیلابیلو ولایتونو نه د راغلي قومي مشرانو مخورو ستونزې او وړاندیزونه واورېدل او د حل ډاډ یې ورکړ. د وزارت د سرپرست په خبره تیر نظام د سرحدي سیمو اوسیدونکو ته پاملرنه نه ده کړې او دوی ژمن دي چې خاصه توجه ورته وکړي. بدخشان، هلمند، فاریاب، پکتیکا، ننګرهار، زابل، کندهار او داسې نور په مختلفو ولایاتو کې سرحدي سیمې او حدود موږ کتلې. هلته مو د خلکو ستونزې اورېدلې، هلته مو په خپلو حالاتو ځان خبر کړی، هلته مو په خپلو مشکلاتو ځان خبر کړی. په وروستۍ پرېکړه کې چې د وزارت په سطحه باندې وسوه، موږ یو رتبه هیئت ولېږئ چې 11 ولایتونه به له دې ځایه څخه په بخش کې ورکړي دي چې دغه هیئت په لړۍ دا لړۍ به جریان لري چې د افغانستان ټول ولایتونه وګوري او ټول سرحدات او سپرې نقطې وګوري. نوري وایي د ګاونډیتوب ټول اصولو ته ژمن دي او له نورو ګاونډیو هم ورته تمه لري. دوم قدم کې درته وویل چې د چا ګوته راپېش کړه ګوته یې نیسو، که چا پښه راپېش کړه پښه یې نیسو.
اما په گاونډیتوب تر هر چا د ښه گاونډیتوب اراده لري او تر هر چا ښه په پیژو د خپل دین له نظره د خپل سیاست له نظره د خپل عقل او وجدان له نظره د خپل قربانی له نظره د هر چا سره د ښه گاونډیتوب اراده لري چې څوک را سره کی تر ښه گاونډیتوب سره کو وسم د هر چا و گاونډیتوب ته احترام لري مګر ګوته غزول بیا نشو منل علماء او د قوم استادو به ویل لشتام نتی فرصت ګډه خستل پکار دی او قومونه د اسلامي امارات سره په ګډه به تعلیمي اقتصادي او ټولو برخو کې کار وکړي دشمن استفاده نکند دشمن به بهانه این و آن ما را پراگنده نسازد ما ملت واحدیم ما ملت یک پارچه ایم شیعه و سنی در افغانستان مانند دو بال یک پرنده زندگی کرده و زندگی خواهد کرد پرنده بدون یک بال پرواز کرده نمیتواند پرنده دارای دو باله شیعه و سنی در افغانستان مانند دو بال یک پرنده هست هیچ کسی نمیتواند بین شیعه های افغانستان و اهل سنت و جماعت افغانستان اختلاف ایجاد بکند دوانان مشران دی افغانستان علما پا گده سرا انشاءالله دی دی نظام پا ملاتر او پا افغانستان پا طول ولایتو که با انشاءالله دا سی جلسه کهو چه داغا پا گده سرا داغا داغا تنزی حواری او همداسی اقتصادی او سیاسی مسائلو تا همیشه به موږ د دې نظام ترڅنګ یو یو شمیر قومي مشرانو بیا د وزارت پر رهبرۍ غږ وکړ چې قومونو ته د یوازې د وعدو ورکولو پر ځای خدمات ترسره کړي چرا که در نظام جمهوریت قبلی هم ما د وزارت سرحدات من حیث رئیس شورای سجام ترتباران در زبان افغانستان حضور داشتم هیچ گپ نمیشنید جمهوریت بالاخره ما هزار بار گفتیم که سران قوم بزرگای قوم آدرس قوم اینمی وزارت سرحدات است وزیر می گفتیم وزیر برای جمهور پیام می برد بالاخره تا که دو تابعیت نمی بودی گفت قبول نمی کرد در سرحدونه و قبایل و چار وزارت معلومات علمی خی اسلامی امارات تر حاکمیت روس تا یول سرحدی سیمو چه خلیده نکدی او حتی کوید سرحدی سیمو دا اوسیدون گستونز تا جر رسیدگی وشی د کونړ امنی قمندانۍ مسولینو ته ځانګړې سپارښتنه کړې تر څو ولسونو سره ښه چلند کار واخلي د کونړ امنی قمندان ځایي مسولینو ته ویلي چې له هرې سیمې مسایل اړوند ارګانونو ته پر وخت وسپاري د ده په خبره د حکومت او ملت ترمنځ باید واټونه رامنځته نه شي او په امنیت راوستلو کې د تروریستي برید هڅه وشي د کونړ امنیه قمندانۍ مشرانو د دغه ولایت د امنیه قمندانۍ اړوند مسولینو ته کلکې سپارښتنې وکړې تر څو ولسونو ته په کارونو کې اساني رامنځته کړي مسولینو ته سپارښتنې وشوې چې د ولسونو ستونزو ته د پر وخت رسیدګي وشي او اړوند ارګانونو ته د ژر ورسیږي قمندان همدارنګه زیاتوي چې هیڅوک د ولسونو سره سختي نه کوي او ټول کارونه د ورته په نرمۍ سره ترسره کړي تر څو زړونه یې وساتل شي هغه مسولین هم ټول راغوښتي وو او د دوی سره مو یوه غونډه لرله په دې غونډه کې هم هغه مسؤول اشخاص و ته لازم هدایت وکړه او دا مو ورته وویل چې ولس لپاره په امنیت راوستلو کې باید زیات کوشش وکړي اما کومې دوسیې چې تاسو ته سپارلې کېږي هغه باید داسې په جدي انداز کې تر غور لاندې ونیسئ او خپلو لازمو مرجع چې کومې وي هغو ته راجع کړئ عبدالخالق حقانی همدارنګه زیاتوي چې د ټولو سیمو مسولین د امنیت راوستلو په برخه کې تر وروستي بریده هڅه وکړي خلک د ډاډه کړي چې سره مالی په تمامه معنا خوندي دي د حقانی په وینا چې د کونړ ولسونو په تیرو شلو کلونو کې بل هر چا لویه قرباني ورکړي او اوس تم لري چې د قرباني درناوی وشي د هغه وایي چې هیڅ چاته د اجازه نه ورکول کېږي چې د اسلامي امارت او ولسونو ترمنځ واټنونه پیدا کړي او یو بل لري کړي دا موږ ته وویل په دې خبرو کې چې تاسو کوم ضرورت دی هغه به ان شاء الله په وخت باندې موږ کوشش کوو چې هغه هم درته پرکو په امه ولس باید زموږ تاسو نه راضي واوسئ ځکه چې شل کاله د اشغال په مقابل کې ولس زموږ سره ډېرې قربانۍ کړې دي باید د دوی دپاره د ولس دپاره د امنیت په راوستو کې بې غمه او کرار پاتې د کونړ مسولین وایي دې ته ژمن دي چې د ولسونو پر مخ پرتې ټولې ستونزې حل کړي او په خبره چې په دې برخه کې قدمونه پیاوړي دي د ولسونو غوښتنه هم دا ده چې مسولین دې پر وړاندې دروازې خلاصې کړي سر او مال دې ورته خوندي کړي او په چارو کې دې ورته اسانتیا رامنځته کړي سهار ګل احساس شمشاد نیوز کونړ
کندهار کې د سویلی حوزې په کچه میرویس روغتون د عصري امکاناتو له کمښت سره مخ دی. دغه روغتون چې دا مهال د هیواد د 9 ولایتونو اوسیدونکي ورته ناروغان راولي، د 350 ناروغانو د بستر ظرفیت لري. مسؤولین وایي دوی دومره ځای او امکانات نه لري چې د ورځې 1200 ناروغان بستر کړي. د روغتون د مسؤولینو په خبره د ناروغانو د لوړ شمیر له امله د عصري امکاناتو ځای او تشکیل له سخت کمښت سره مخ دی. میرویس حوزوی روغتون د ناروغانو شمیر یې هره ورځ په اوسط ډول 1200 څخه اوړي، خو دا مهال په کې یوازې د 350 بستره وړتیا لري. دغه روغتون ته دا مهال د سویلي حوزې تر څنګ د 15 نورو ولایتونو اوسیدونکي هم خپل ناروغان د درملنې په موخه راوړي. که څه هم د جګړې په پای ته رسېدو سره دغه روغتون کې د جګړې د ټپیانو شمیر صفت راټیټ شوی، خو د روغتون د مسؤولینو په خبره د لارو په خلاصېدو سره یې د پخوا په پرتله د ناروغانو شمیر څو برابره لوړ شوی دی. عصري ټکنالوژي ته نور پرمختللي ډاکټر صاحبانو ته ضرورت شته، په څه چې نن ورځ موږ ته چې خپله شفاخانه د افغانستان د نورو ولایتونو سره مقایسه کوو، خو بیا هم شکر دی ښه ده. ټکنالوژي ته یا عصري ماشینونو ته هم ضرورت لرو، نور په تجربه پر پیسرانو ته هم ضرورت شته چې هغه د دې راسې بعضې کیسونه دي عملیاتونه دي چې هغه موږ راستو کابل ته. مسؤولین که څه هم دغه روغتون د هیواد له لویو روغتونونو څخه ګڼي، خو وایي د ځای تشکیل متخصص ډاکټران او عصري امکاناتو کمښت یې له لویو ستونزو څخه دي. زموږ مریضان دغه څخه دوه چنده سوه، دغه په دې خاطر باندې چې لارې ټولې خلاصې وي، د مریضانو لپاره امکانات برابر سوه، او په ټولو زور په ساده باندې یوازنی میرویس روغتون دی چې خدمات یې مفت دي، یعنې که عملیات کېږي که نور تداوي ټوله مفت وړیا دوا سره اجرا کېږي، چې په نورو ولایاتو کې دا شی نشته. نو ټول مریضان په میرویس روغتون ته روان دي، چې او موږ رسیدګي ورته سره نشو کولی. د کندهار تر څنګ روزګان، هلمند، زابل، غزنی، فراه، غور، دایکندي او نیمروز هغه ولایتونه دي چې ناروغان یې د کندهار میرویس روغتون ته راوړل کیږي. د دغه روغتون د نسایي ولادي برخې مشر ډاکټره وایي له ولایتونو څخه دا راوړل شوي ښځینه ناروغانو د پایوازانو د ځای کمښت یې له لویو ستونزو څخه دی. کله مخکې هغه نفوس ته جوړه شوې ده، اوس چې نفوس څو چنده شوې ده، او د بهر نه ماجر بیرته را واپس شوي دي، ایران نه، پاکستان نه دی. دا په دې شفخانه کې ډېر لوړ دی، باید داسې یو شفخانه وای چې ټول مریضان ته مثلا هغه نه وای، مثلا جنجال نه وای. نو اوس زموږ د پیوازانو تر منځ دا ده چې زموږ امکانات دغونه لوړ نه دی لکه دوی چې توقع لري. باید د اطفالو شفخانه جدا وي، باید د نسایي ولادي شفخانه بیخي جدا وي. دغه روغتون چې 30 کاله وړاندې د افغانستان په جنوبي ولایت کندهار ښار کې د چین هیواد په مالي لګښت او ډیزاین جوړ شوی، د محلي مالي او روغتیایي خدمات د ICRC یا سره صلیب نړیوالې کمیټې له لوري برابرېږي. د پخوانی حکومت د درېګونو محکمو پریکړې د اسلامي امارت د دارالافتا له لوري ارزول کیږي. د پکتیا سیناف محکمه وایي د امارت د مشرتابه له هدایت سره سم د بېلابېلو مسایلو په اړه د پخوانی حکومت د محاکمو پریکړې په استیناف او ستره محکمه کې تعقیبیږي، او د درېګونو محکمو پریکړه د شریعت په رڼا کې ارزول کیږي. د پکتیا استیناف محکمه کې د قتل د یوې دوسیې د وروسته کیدو بهیر، دغې محکمې د قومي مشرانو په همکارۍ د سیدکرم ولسوالۍ د دوو کورنیو ترمنځ 8 کلنه دښمني پای ته ورسول، او د مقتول کورنۍ قاتل ته بخښنه وکړه. دا هغه د ما زور راغلی و، دا ما خپل ورارې قتل کړی و، نو هغه ما هم سړ بیل مېم که او زه دومره په خپل د ما خدواړه مثال زمان دي. موږ هم په ورته اعلان کړل، خپل ترتا او د خپل تر زوی تم اپ اعلان کړل چې ولې موږ یو ورور مړ شي او بل ورور هم بندي شي. موږ هیڅ وخت نه غواړو چې موږ ورور بندي شي، ما تر بندي شي. د پکتیا مرستیال والی وایي چې دغه ولایت کې د کورنۍ او قبیلو په کچه ورته دښمنۍ شته، او په ټولیز ډول هڅه دا ده چې ترمنځ یې روغه وشي او دښمنۍ په دوستۍ بدل شي. پکتیا خو د داسې قضایاو لیدونکې ده، او دا قضیې په غټ انداز باندې مسته، په وړوکي انداز باندې مسته. انشاءالله موږ کوشش کوو چې په ډېر ښه شان باندې او د جانبینو په خوشحالۍ باندې او د اسلامي اصولو لاندې انشاءالله حل او فصل.
د استیناف محکمې مشر عبید الله وای د مخکنی حکومت د دریګونو محکمو پریکړې د امارت د در لفتال لوری ارزول کیږي چې شریعت سره په ټکر کې نیوي او هغه مسایل به په جدي ډول تعقیب کړي چې دویمه او دریمه محکمه یې پاتې وي. هغه چې کومې فیصلې کړي دي د مشرتابه د هدایت او موافق د مشرتابه مقام د هدایت او موافق کومې فیصلې چې کړي دي که دریګونی محکمې شوي وي نو بیا موږ د امارت اسلامي در لفتا ته ورکو چې هغوی به د شریعت سره په کوم ټکراو کې نه وي او بیا د هغې د امارت اسلامي د در لفتا کار ده. استیناف محکمه وایي چې د اته ولسوالیو لپاره قاضیان ټاکلي او په ټولیز ډول هڅه دا ده چې ټولو ولسوالیو کې عدلي او قضایي ارګانونه فعال او د خلکو اړوند ستونزې په وخت همدې سره مو خبرې ټولګه پای ته ورسېده. تر بیا هم پولیو بخون کې خدای سپارم. علامه باشه.